السلام عليكم. Windows installation portal جام دي ده بسكرين تاسو تختاري بس any key to work from CD reading تاسو USB plug كي كمبيوتر كي أو any way key CD أو press carry أو button to your next key next we will I agree everything will and click key I don't have a product key and click key ببلش انتبه تو كي تفعل كده process دي كده مختلف editions دي تازان لهاري edition select كولا شي next وكي license كده ده accept كي those partitions دي those مالا چونکه virtual دغه من نو عندي ستارت باندې نو دلته نور نه ښیي بهرحال تاسو ته به دوه درې دلته ښیي نو تاسو دا ډیسک 0 ډیسک 1 ډیسک 2 داسې به لیکلی په فارمس کې تاسو سره دوه درې هارډ ډیسک کې نو له پاسه چې دی ډیلیټ پارټیشن دی فارمیټ دی کریټ دی تاسو خپل د چایس په حساب باندې یو سلیکټ کولی شئ نو فلحال زما سره ورچوال دی نو زه به دغه یو ډیسک کې دا انسټالوم زه به چې دی په نیکسټ باندې کلیک کوم بیا به انسټال باندې کلیک کوم او بیا به لږ شانتې ویټ کوم په دې دوران کې دوی به لیکلي your PC will start several times this might take a while کې دې دغه په دوران کې چې انسټالیشن دوران کې PC چې دا یو دوه درې پیرې ریسټارټ کېږي خو چې دوباره کله PC ریسټارټ کېږي تاسو به پرس any کې چې دی هغه د سکرین تاسو ته راځي او تاسو به هغه اپشن نه سلیکټ کوئ خپل په ځای به پرېږدئ وینډو چې دی هغه به هغسې کنټینیو پاتې شي او انسټالیشن به روان وي دا به لږ شانتې ټایم علي او چونکې دا ما سپیډ اپ کړی دی نو لږ زر زر به کېږي تاسو سره به دا لږ ټایم علي ډیپینډ کوي چې تاسو سره په ستاسو په سیسټم کې اس اس ډي لګېدلی که ایچ ډي هارډ ډیسک لګېدلی څه شی دی به کي که نه چې اس اس ډي نه لږ فاست پروسس کېږي او چې د هغې نه لږ سلو پروسس کېږي او چونکې دلته دا ما سپیډ اپ کړی دا به لږ زر زر کېږي تاسو سره به دا نه غونډې باندې دا ډیپینډ کوي چې ستاسو د کمپیوټر هارډویر څنګه دی که ریم پروسیسر او نور دغه چې دي څنګه او عام طور تقریبا چې مناسب ون پیس شي نو دا به داسې نیمه ګنټه او داسې ټول انسټالیشن چې دی دا اګوره دا اوس ریسټارټ شي چې دغه پوره شو اوس دا ستاسو دا دلته تاسو کنټري سلیکټ کولی شئ کیبورډ سلیکټ کولی شئ دوه درې کیبورډز هم تاسو سلیکټ کولی شئ لکه یو یو ایس سلیکټ کولی شئ انګلیش دپاره یو اردو دپاره هم سلیکټ کولی شئ عربۍ دپاره کوم چې ستاسو سیکنډري کیبورډ یا تاسو استعمالوئ دلته به خپل نوم ولیکئ پي سي نیم چې هر څنګه نوم چې دی هغه تاسو خپل دغه له ورکولی شئ پي سي نیکسټ ون به کلیک کوئ خپل نوم به ولیکئ نوې وینډوګانې چې دي 11 او لیټسټ ورژن چې دي هغه مایکروسافټ اکاونټ غواړي تاسو به ساین ان باندې کلیک کوئ او که فرض که ستاسو زوړ ایمیل وي د مایکروسافټ اکاونټ وي چې لاګین کوئ که زوړ نه وي نو تاسو بیا پکار ده چې نوی اکاونټ کریټ کړئ دلته نوی هم کریټ کېږي تاسو به یوزر نیم سلیکټ کوئ بیا پاسورډ سلیکټ کوئ نیکسټ ون به کلیک کوئ فرست نیم به سلیکټ کوئ لاست نیم به سلیکټ کوئ کنټري ریجن به سلیکټ کوئ ډیټ اف برث به ولیکئ نیکسټ ون به کلیک کوئ بیا به ریکوري ایمیل ولیکئ
next one به کلیک کوئ. next بیا به دلته خپل نیم چې دی هغه ولیکئ چې کوم نیم چې دی هغه ډیوایس ته لاګین کېدو دپاره استعمالوي. پاسورډ به سلیکټ کړئ. next one به کلیک کړئ. بیا به پاسورډ سلیکټ کړئ. next one به کلیک کړئ. دا بیا کوېسچن دی که تاسو نه پاسورډ هیر شي نو تاسو دې کوېسچن په مدد سره چې دی هغه خپل پي سي پاسورډ ریکور کولی شئ. نو تاسو کوېسچن سرچ کوئ د هغې انسر نو خپل له رضا تاسو چې دی انسر هغې ته لیکلی شئ خو چې بیا تاسو ته یاد وي. هر قسمه انسر چې تاسو ولیکئ او چې تاسو ته پته وي چې یاره دا انسر زما د next وکئ. ستاسو وینډو چې دی انسټالیشن کمپلیټ شو او یو څو سیکنډو کې به چې دی وینډو بلکل ریډي د یوز دپاره. Right there. وینډو چې دا ګورئ دا بلکل ریډي ده. نو زموږ سره اوسئ، موږ سره خپله رایه ضرور شریکئ.